یوه خبره باید وکم دوستانو چې دغه کسی سپانسر نه ده او زه په خپله خوښه دغه ساحو ته تللی یم، د کوم چا په غوښتنه نه. السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټوله به جوړه او روغ یاست، شپې ورځ به بخیر باندې تېرېږي. د کرونا د وبا څخه به مو د ځان ساتنې ټول تدابیر نیولي وي دوستانو. د پنجوایي خواته تللو هلته مو د کرونا څخه د ځان ساتنې کمپاین درلودې. متاسفانه د هغه کمپاین د ریکارډېدو اجازه نه لرو، نو اوس روان یم امیر محمد راپورته کوم. هلته مو د ملا سره خبره کړې ده چې هغه به راسره ملګرتیا کوي، خو د پسرلی دی شاوخوا ګرده شنه ده، نو ومې ویل چې بلاګ به جوړ کړو. په ده ډېر عمر مې بلاګ هم نه جوړ کړی، دغسې مصروفیتونه او کارونه ډېر دي. په دې هیله چې تاسو تر پایه پورې ملتیا راسره وکړو. دغه د پنجوایي درایي سړک دی، دغه مخ ته چې دی دا ټول مایوبین دي، د مایوبینه کلی دی. دغه کوم خلک چې یا په جنګو کې د لاس پښه یا کوم د بدن بله ازاده لاس ورکړې، مایوبه شوي، حکومت غوټ ورکړی دی. پنجوایي بازار دی، نن له دکان خلاص دی. سر د سبا څخه بغیر ضروري دکانو څخه چې مثال د خوراک پروشي دي او نانوایانې دي، د ضروري سامانو چاپ نور ټول کارونه به بند سي، په اصطلاح لاکډاون به شروع سي. موږ پلان داسې تړلی دی چې ځو به د ملایانو سره به خبرې کوو د مسجدو، ځکه چې موږ ګڼه ګوڼه نشو راټولولی، ځکه چې دغه مرض خپله د ګڼې ګوڼې د راټولولو برخلاف دی. چیرې چې خلک اوراش زیاتېږي هلته د مرض د خپرېدا امکان زیاتېږي. که څه هم شکر دی زموږ په ټولنه کې، زموږ په شاوخوا کې تر اوسه دا مرض ډېر سوی نه دی، خو بیا هم د ملایانو سره خبره کوو او هغه ته قناعت ورکوو چې هغوی خپل شاوخوا کې خپل کوروالا ته خپل دوستانو ته خپل امیانو ته نصیحت وکړي او هغوی پوه کړي چې دغه مرض څخه د ځان ساتنې پوره پوره تیاری ونیسي. امیره ماحول کرونا دی، والله که بوی چې ته زړه غواړي. کرونا نسته، شی لا نسته. دا ګوره، ته دومره خبرې ما درته وکړې، ته پر هغه سربېره وایه کرونا نسته. داسې هغه وخت منه یو چې خدای نه کرده خدای نه کرده ومونی سي، تر هغه وخته مو زړه ته نه لویږي. خبره خدای زده زما ده چې نسته کرونا، دلته هوا چې ده دا دې مور ته وساتي. خدای پاک خو دې مونږ نیو ساتي، خدای دې نه راوځي زموږ وطن ته. خو هوا دلته ښه هوا ده. د خیر سره ټول ملایان سره خبرې کوو. د یوه ملا صاحب سره تاسو زموږ خبرې واورئ، د یو عام سړي په حیث باندې، ځکه چې ډېر پروفیشنل به د خلکو سره نه ځي، په ساده ژبه به سر ورخلاصو، هغه ویکوې اهتمامات به ورښیو او بیا به هغوی ته وایي چې خپل مقتدیان او عام خلکو ته هماغسې پوهاوی ورکړي. هلک مې
استولی چای راوړی چای نه کوم لاسه چای نه کو بس دا چې لته تا ته خنو ډیر خلک راځي چې نو کې سره کلاسې چې د خلکو سره کار نه کی د لاسټړې مسیج یو څه بند کې نو یو څو مرځان کنټرول کې سبا شاید بازاروم بند سی بغیر د خوراکي شاند دکانو څخه او بس چورته وای چې لاسونه په صابون پرولې د شلو سانیو د پاره د راش ځای ته دینه ځي کوشش دی چې کار نه لري در کور دی نه راوځي او په داس د راش په ځای کې چې سترګې خولې پزې وژو دا ځای ته د لاسونه نه وړي دا تس لا په اسانۍ سره دا خبر دی وځای څخه تر بل ځای پروسس یو وبا مخکې چې راغلی وه ډېر څو وارې وبایې راغلي وبا خپل هغه مرض ته وایي چې په تیزي سره خپریږي هغه مختلف لري ګور په 2012-2013 کال کې په عربي ممالک کې رالی د اوښان څخه د میرس په نامه و بیا دغه سارس په نامه په 2003-2002 کې هم په چین کې ورپیرسوی د شوپراک څخه دا وبایې دي راځي بس د خدای پاک عذابونه دي پر موږ تس باندې نازلیږي موږ ته بیا هدایت شوی دی چې ځان ځنیو د ځان ساتنه فرض د ځان ځنیو وساتو هغه کمې کوې احتمال هغه چې دغه ټول باید په نظر کې ونیسو خولې ته به لاس نور ډی پزې ته به لاس نور ډی سترګو ته به لاس نور ډی داسې چې د راش په ځای کې اوس لکه تس چې اس ملایان چې دي مثال د خلکو سره ډېر ستړی مس یو شی کوي تر هغو چې مو لاسونه په صابون نه وي پرېولي خولې پزې سترګو غوږو دغه درو ځای ته به لاس نور ډی په اسانۍ سره دغه کېږي او لاسونه به عمومي په صابون پرېولي د شلو سانیو دپاره بې ښه بې موږ دی دا نوکان مکانو د ګوت مابندون دا کار ته به ښه موږ وي بیا به پرېولي پاکه یې بې بس دغه یو لاره لرو موږ تاسو خو چې موږ دونې پرمختللی نه دی خدای دې مو ځنی وساتي بس اوس هم دې تقریبا ډېر خلک پخته دي په افغانستان کې دا په دې خاطر نه وایم چې مثال خلک دې وبېرېږي خو احتیاط دې وکړي چې دا شی پسې ډېر نه سي یا ځو جمله سم ځو بس دغه ته رالم کښېناستم سړیا جمله سم ته ووایه چې دلته خلک راځي او دا په مسجدو کې کوشش دی په ډېر ځای کې خو لمونځونه بند سوله جومات لمونځونه بند سوله زموږ تاسو خلک خو نو یعنی کې سرزوره دی جمله سم خو بیا هم که چېرې مثال جوماتونه چې کوي دلته خو نو ډېر مشکله وي چې زما د ټول پاشي دا کیسې دي اوسې فاصله دې مراتوي په ځینې ممالک کې مثال یو یو متر ترمنځ د 15 څخه تر 16 د خلکو ترمنځ مخته او شاته فاصله ورکول کېږي خلک لیرې لیرې سره درېږي که چېرې یو څوک ټوخېږي یا زکام وي ورته تر هغو چې د زکامو ټوخی هم جوړېږي جومات ته مه راځي او دا داسې مرض نه دی که خدای نه کړه خدای نه کړه څوک په اخته سو په ظرف د یوې هفتې کې د ټول کلي راچپه کوي نو احتیاط باید ډېر وسي دلې چې یو څوک درته راځي بس چې هغه تاسې پوه کوي کنټرول خو ستاسو په لاس کې دی امی را مادر اسرا و دیم را تا چپک کچ دی و سنن چا که چی دوری دوری میز غلی امی را چنگ اصوست دیخات خود نو وکی یا بیاسر نمی ساعت هیر سو انشالا و بم شر شایستا دیر خود داکتی و دل تا دا کلی چه خرا و تلو نو رو دم را غلی دیده دا د کوم ځای رود ورته وایي د پنجوایي رود ورته وایي دا خو ناسي نه و نو پنجوایي رود نو نلغام دی دغه خوا چې د ګور دا کړی چې دی دا د نلغام علاقه ده او دغه خوا چې ده دا خوا خو نو بیا وینې پنجوایي سو شش پنجوایي علاقه څنګه ست کرونا پر اړه دی خلکو ته پاوي ورکی ولا کرونا خو وروره بس تخپل د نجو ول چې تخپل در خلکو به تاریخ تاسو راځي تاسو یو مریض دا تاسو یو مریض دي چې په هر ځای کې کښې د کرونا با شروع دي چې په هر ځای کې کښې دي که یو ځای یو 15 کسان ناسم دی وای کرونا ده او که یو 2 کسان ناسم وای کرونا ده او که 40 کسان ناسم کرونا ده خو مشکل دلته دی ځوانه چې ته د کرونا په جنجال پر یوه خوا دغه د خلکو مشکلات چې یا مفلس دي یا پیسې نه لري یا کاروبار نشته دا بیا پر بله خوا هغه په خاطر د دې چې زموږ ته بې حده ګرانې ده ډېره ګرانې ده بې اندازې ډېره ګرانې ده او زموږ دولت هم دلته داسې دی چې په نورو ملکو کې خو چې د کرونا دغسې د کور مصرف ورکوي هغه سړی کښېنه یې نو دلته خو هغه مصرف شی نشته په بازار ته چې ورسې کم چې اوړه دي چې په 1500 افغانۍ وه هغه یې په 2000 کړله یا په 1800 په 900 کړله او دومه خبره دا ده چې هر شی په تور توپان سو ګران سو نو ځکه چې په دا خاطر باندې دغه تشویش خلک دغه کوي اوس دا کرونا خلک د غونې خلک نه مړه کوي که دغه ګراني وو دا بیکاری خلک مړه کوي کرونا خو بلا یو تیره بسي خدای پاک به تیره کړي او خدای دې نه راودي خو دغه بیکاری چې ده دا بیکاری نه ده ښه او زموږ خلک چې دي پیسې نه لري وروره ګره د 200 د 300 نفرو خلک دي 200 ګټي د ورځې نو شته 40 ورځې بیکاره کوي
چې بیکاره سونو خدای بیچاره بالا ځبانه بس واجستی د کورونا در مخه دې دی مړک د کورونا د مخه دې دی مړک یا د کورونا خو جلا مشکل دی خو باید یو دولت یو پلان ورته جوړ کړی وای چې د ښار بازار بندوي الکترون کوي نرخونه شته کړی وای کوپن کړی وای دا نو نانیانو د کورونا دغه څه خبر دی نانیانو څنګه یاست ښه یاست کور مو چیرې دی دا غټ توت چې ولاړ دی نو در دا ځای په پښو رالاس رود تش سوی دی ډاکو تر دغه لا در دا ځای ډاکو په رود کې خو به تاسو لمبېږئ نه تماتو گره تماتو ویل نگواری چاکلیت هم در کم ها ها بیا استاز چاکلیت ها واقع نامیم در استاز چاکلیت ما بیا انتخابی نشان چلی چاکلیت چپکی کنی را سره کلی یو شیچی می ورک چاکلیت برا سره نو داغ اوز موش دا نم رزی ولاغ پا دی هیلی چیساز چول بخوش سویم موش نو زو داغ سی پا دا کلی که مستیتان تا زو دا حقی دا ملاین سر خبری کوو چې درغو هغه خپل مقتدیان حوامیان پوکړي چې سره کم د دې مرض څخه ځان وساتي د کرونا د مرض څخه اکاسي امکان نه لري څو ځایه چې داسې ضرورت پېښ شو چې ما خپل کارډ وښکاره کړم لات دلته به ورته وایه چې زه ډاکټر یم که چېرې ورته ونه وایه چې ډاکټر یم نو بیا دې خبرې ته څوک اهمیت هم نه ورکوي او چې ورته ډاکټر یم بیا نو درته وایي چې اکاسي بیا ولیکئ که چېرته ډاکټر یې نو اکاسي ډېر مشکله ده چې د هغه زموږ د مکالمو د خبرو څخه دې عکاسي وکړو په دې هیله چې تاسو به دغه ولاګ خوښ سوی تر بیا هم پر لاس پارم د خدای په امان.